طالبان د بهرنیو عسکرو په شتون کې د افغانستان په اړه هیڅ کنفرانس کې برخه نه اخلي. داسې مهال چې د امریکا په وړاندیز د ملګرو ملتونو تر سرپرستۍ لاندې په ترکیې کې د افغان سولې په تړاو ناسته رابلل کیږي. په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر وايي ترڅو چې بهرني عسکر له افغانستانه وتلي نه وي د افغانستان په اړه کېدونکي هیڅ کنفرانس کې برخه نه اخلي. د طالبانو د قطر دفتر ویان ډاکټر محمد نعیم پر ټویټر لیکلي تر هغو چې ټول بهرني ځواکونه زموږ له هېواد څخه وتلي نه وي د افغانستان اسلامي امارت په هیڅ هغه کنفرانس کې ګډون نه کوي چې د افغانستان په اړه پریکړه کیږي. د طالبانو پورتنی موقف داسې مهال دی چې ترکیه وايي د افغان سولې په تړاو د طالبانو او حکومت د استازو ترمنځ د لوړې کچې مشروطي ناستې د روانې میلادي میاشتې له 24 نیټې د می میاشتې بیا تر 4 نیټې د استانبول کې جوړیږي. ورته مهال یو شمېر غربي رسنۍ وايي د امریکا ولسمشر بایدن له طالبانو سره له کړي توافقنامې په شا شوی او ښایي په افغانستان کې خپل پوځي حضور د روان میلادي کال د سپتمبر تر 11 نیټې وغځوي. طالبانو که څه هم په افغانستان کې د امریکا د پوځي حضور د دوام تازه احتمالي پریکړې ته غبرګون نه دی ښودلی، خو تر دې وړاندې یې بیا ګواښ کړی و که بهرني عسکر په ټاکلې نیټه له افغانستانه ونوځي په وړاندې به یې توند جګړه پیل شي.